چکر لگی ہے وہ گھٹی کنا والی لابیا ماسر خبریو کا فی الحال چپ کی نلکہ دس پوکے نا کو جرا صبر کرو بولا دھکا بکی نہیں کرنے کا دروازہ بند نہ کچھ سوکھ در باندھ رہا نشی موبایل ته ځان ته کیده وکړیواله موبایل ځان ته کیده او تشناب کې صافی راواله پان صفای که مور پلار بدوی چې ماشاءالله زوی می په خدمت باندې راوړی تشناب سو په صفای نه صفای کې شاړیا تشناب سو په صفای نه صفای دې چې په غولې صفای کې صفای کا صحیح من ته مګور ما کا ته زیسه خرابې کې ځای خرابې زی صحیح کا ماشاءالله ماش اگر زنګین نه پټی زنو باندې لوزولې شابه شې صفای کا بہت زما تا پنشمنٹ ہوا ہے جس زما برادر